لهنا بخير هلي السلام عليكم طبيعتكم خري بيماري چوتي نشي كولي چوتي درخواست مرکڑے ہوئے درخواست ورکڑے ہوئے سپیشل ڈیوٹی ہے سم مسئلہ ہے لالا تا سپیشل ڈیوٹی ہے لاغی لراغلی تا دم دی ڈیوٹی ہے سپیشل ڈیوٹی ہے کی جگم دے آگئی ہوئے چوتیاں نہیں بندی چوتیاں نہیں بندی اور سم مسئلہ ہے آتا پوئی کار پر خیلی پوئی کار پر خیلی لشپی دی خوب پورا کی گی لوڈ شیڈنگ گی جام ڈیوٹی لے راجے ڈیوٹی کی گی جی ساری دا ٹول رش پہ خوب نہیں نا بس ڈیوٹی ہوگی دادا میں تھا ابھی ہوں ابھی آپ کی چھٹی ہوئی شتا حکومت چھٹی ہوئی ورکی نا خستا دے بدن تا نہیں پوری چیرہ نن خلالا بیمار دے یارا تلے بچھٹی ورکی نا ورکی سو ہوئی دتا درخوا دا مرکڑے واپس جگو نکو خودے میں کا پتا سے چلو شنن بیا پولی زی مواری تھوکنا دی ولی زی مواری نیا دورا سخت ڈیوٹی چکی پتے گرم گرمے کی بتاو علیہ دا دول سے واتا گنڈی ڈیوٹی کے او دا کر بانے خودے مکسے چلو شنو زیمواری ولی نشتا نشتا نو زیمواری نشتا و بیلین نشتا آرام نشتا و سکون نشتا یو شن نشتا جی لیکن دوٹے زما حکومت دا سیڑون دے گنی دا بچر تتا سو کتی نہیں چھے ما تا پا ڈک بازار کے زما دا ٹریفکس پئی ما تا پا جڑا شی دا غا دا بے وسے انتہا دا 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 بے وسے اغا انتہا دا جی چھے دا غی ما سر الفاظ نشتا نیل حکومت دور ظالم شو چھے تا پی بیلون من نکنو ٹول شپا بچی کم ننو ابا لکا لی ولی لکا دا لی ولی بتا دی کی پکور کیو پا غا ناک گر بدن با بیان پا دی گرنے کی ولی ری طالب ڈیفتیانے کیو بیا پا سرک مانی ولی ری چھے پا سرک مانی چھے کم دی سورلے تو دردل قیامت چھی او هغه بیا چې د غریب د دغې وجې چې ته درخواست ورکړې نو درخواست قبولیت هم نشته ما ته په ډک چوک کې نن زما دا رور جاړي سبا به داسې بل سړی جاړي بل سړی جاړي د دې اوښکو دا بند به اخر دومره زیات چې دین او په خپل یو ډیم جوړ شي او دا ډیم کې چې بیا کم سیلاب جوړېږي نو دلته چې کم دلته مګر مچان ناستې که په حکومت کې ناستې دي که په یو محکمو کې ناستې دي دا مګر بچان به د دې ځمکې نه خدای پاک روک کړي زر وکې زر سکدن حکمرانا و نستا حساب سنگو وانم زر سندن حکمرانا و نستا حساب نشم غسته بس خود یہ پاک دیو سر پیشی زر سر سو کا مرورا کہ زر بیجلے غختر کو ماں تا ہوئی بھی نشتا بیتا حلی ہو خستا دا پارے پا یو انتوشی بانی کم نینو تا تا دا لندن اسپتال عزیر بھی بیلو گفتی چک دیکھا نا بیلو گفتی نن پستا پا پستا پا پکال کے بستا پا تمہا کے سونے اضافہ رازی یو روپے ہم نام میرے مخی دولے سور بیدے دکڑی دی بس داوڑی رہ دا ہاں اور گرانے بعد حل لے نو سب کئی گرانی بوی جراب بوی فریاد بوی من بچے ہاتا ہوا یہ خدایا پاکا پا گرانے دی زمر کم پا ڈرون دی زمر کم پا بدملے دی زمر کم نبی دی پا لوشیرنگ دی زمر کم نتنخان پا نشوال دی زمر کم زر پسس سے مر کرم سباب خدای مکا دی پا حق باندیو رسی نبیا بسی بابا وزیر اعلی سے بیانو کی کورتا بملاڈ شی ویرن منگا ڈیر خو انسپیکٹر او ڈیر خو والا او ڈیر خاص پیو وی منگا لے دا امدادی چیک ورک نو پدی امدادی چیک باندې باغه سکئی دا بر د پس خاط باندې تقسیمې گیر کړه دینه وسیرا لري د خبر بیا چی د دینه مخ کی چې دې په سنورو ګو باندې ګور ته کوشي دا چیک ول اوس ورکا دا چټي ول اوس ورکا چې دا اوخ کیو دیږي نن دلته چې پدی ته سونه کسان ولاړ دي سبا بر دین میں انقلاب شی سبا بخلق دبیلون ورکولی نے انکارو کیو سبا پچو کس پئی ہوئی جزن ان ڈیوٹے تا تیار نیم نا وقت نو یرے گا بس اللہ دل سبر در کی آخر بس کی اللہ دل سبر در صوبائی حکومت د تبدیلی په خاطر ډیر ګټاور کارونه کړی دي چې په کې یو کار د نوی وارډن پولیس تشکیل هم دی په شروع کې خلکو ته وارډن پولیس نوې او عجیب ښکارا کېدو خو بیا وارډن پولیس په خپل کارکردګي سره ثابت کړه چې دوی روایتي پولیس نه دي دغه وجه ده چې وارډن پولیس په خلکو کې د تبدیلی احساس راوستو او دوی خپل ډیوټي کوي هغه که ګرمي وي یخني او یا لکه د اوس روزه ګرمي ده روزه ده خو دا ډیوټي به خامخا کول غواړي دا زموږ فرض دی
پدی باندې مونږ ته تنخواه ملاویږي نو چې مونږ دا ډیوټي کوو نو مونږ ته به تنخواه حلاله شي او چې مونږ نه کوو دا به بل کوي خامخا دا کوونه دي کوونه په مونږ دا لازمي ده ګرمي ده خو مونږ له مشرانو دې د وجې مونږ له ډیوټي کمه کا چې تاسو ته سهولتي مي ده خو مونږ له مشرانو دې د وجې مونږ له ډیوټي کمه کا چې تاسو ته سهولتي ډیوټي هم کوو عوامو له به سهولت هم ورکوو خو چېونکې روژه ده سہولت په ورکو عام ته مونږ خپل ځان تم ګورو د نوی وارډن پولیس په حواله سره د پیښور په سړکونو باندې ډرایوینګ کوونکي خلک سدا سي ملي جولي خیالات لري نه تبلیلی او راغلی دا کنه نو زه سونه ته هم چې ما په خیال خوړیر خو امپروومنت روان دی الحمدلله لکه د دې بیهیویر هم خده خلکو سره روی هم خده او الحمدلله خو ډیوټي ورکې پټایم باندې چوکونو باندې ټریفیک کوشش د دې دای چې ټریفیک جام نشي دا خبره په خپل ځای صحیح ده چې ټول انسانان یو شان نه وي کچرته ډیر ښه خلک وي هلته به بد خلک هم وي خو دا یو حقیقت دی چې نوې وارډن پولیس په صحیح منو کې نوي نوي اقدامات کړي دي چې په بدل کې د پیښور په هر سړک باندې تبدیلی په نظر راځي په نوی وارډن پولیس کې به خامیانې هم ضرور وي ولې بل طرف ته د روژې په مبارکه میاشت کې روژا په خوله د سرند مرته دوی ولاړ وي او خپلې ډیوټیانې کوي دا کیمرامین آصف قدری سره رشید آفاق خیبر نیوز پیښور